په وطن هر سړی دردیږي، په وطن هر سړی دردیږي، سړی خو یو ځلې مړ کېږي، خو په خپل کام دې قربانېږي، ښځه په هر سړي کونډېږي، سړی هغه دی چې پې خاوره کونډه شي نه. شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی او مهربان ذات دی. په پرلط کې چې څومره هم ګډونوال دي ټولو ته په ننګې افغاني شرغلاست او هرکلی او وړانګې خورو ته ورسره راغلي ټولو پښتنو ته په پښتنه مینه شرغلاست خدای مو هر کله راوله. موږ زه خو دومره شاعر نه یم، خو بیا ما د خپل سوچ مطابق چې څه مې په وس او په ذهن کې راځي هغه کوشش کوم چې د خپل کام دغه درد او د کام د یووالي دپاره دغه توري دا لفظونه وکاروم. خو کله کله داسې وشي چې موږ شاعران په موجوده وخت کې چې څوک وینو بس هغه وستایو، خو بیا هغه خلک داسې شي چې خپله لاره بدله کړي، خو کام دی په هغه موږ نه ملامتوي. نو زه چې دا وخت د کام کوم اتلان وینم د هغو په ما حق جوړېږي چې هغه زه وستایم، ځکه چې نورالله ترین صاحب دی کام دی په دې ځان نه خلاصوي زموږ نه چې زه خو د کور یو سړی یم، زما خو کاروبار نشته، د فامیل مې څوک سرګری نشته. په دې نورالله ترین صاحب نه هېڅوک هم غریب یا بېوسه نه دی، او د ده شخصي د کورنۍ هېڅوک نه دي وژل سوي. دلته دلته هېڅ ستونزه شخصي نشته، خو د دې کام د بقا دپاره یې شپه ورځ په ځان یوه کړې ده، که سټیج دی که نور منډه طرفه ده. باید داسې اتلان په ژوند وستایو. وایي د خپل ژوبلي ولس غم دی در سره ترینه، د خپل ژوبلي ولس غم دی در سره ترینه، خدای دې ژوندی لره ښاغلیه نورالله ترینه. او دا نن چې در پرست دی، دا نن چې در په در دی خوار ولس تا من غواړي، لکه ملنګ نن در په در ولس تا من غواړي، وخت به راځي وی به د دې ولس باچا ترینه. او صرف دا نه چې ګیلهمن دې په غزلو ستایم، صرف دا نه چې ګیلهمن دې په غزلو ستایم، در باندې ویاړي لره بره پښتونخوا ترینه. خو باید چې دی په خپل عزم کلک شي. هسې نه سبا ما په دې اوس وخت کې ځینې شعرونه ویلي دي، اوس چې مخې ته راځي لږ لږ د خپلو شعرونو نه بیا سړی خفه شي. بهرحال وایي په کیسو نه شي په تلي به ورته ږدو سرونه، په کیسو نه شي په تلي به ورته ږدو سرونه، د غلامۍ له غړوندو چې خلاصوو سرونه. او تاریخ ګواه دی بې له خدای چاته ټیټ شوي نه دي، تاریخ ګواه دی بې له خدای چاته ټیټ شوي نه دي، د ننګیالیو مېړنیو پښتنو سرونه. او مونږه سر هم ستو وطن ګټو نه داسې نه شي، مونږه سر هم ستو وطن ګټو نه داسې نه شي، چې خپلواکي غواړو ضرور به ماتوو سرونه. او بعضې دوه مخو مشرانو سره نه خوري سمون، بیا بعض دوه مخو مشرانو سره نه خوري سمون، دغو ابستې ګرانه کړي په شملو سرونه. او دا یو څو کرښې خپل ملنګ ملي رهبر منظور ته ډالۍ وایي، اخ زما ساده زما ملنګ منظور، اخ زما ساده زما ملنګ منظور، ډک دی له پښتو غیرت او ننګ منظور. او ځکه د دشمن د سترګو خلی دی، ځکه د دشمن د سترګو خلی دی، امن غواړي کرکه کړي له جنګ منظور. او دا د پښتونخوا خاوره یې شمه ده، ګر د پښتونخوا خاوره یې شمه ده، ځان پرې سوځوي لکه پتنګ منظور. او ناوې د وطن به یې په غاړه کړي، ناوې د وطن به یې په غاړه کړي، زار یې شمه هار دی د لونګ منظور. او زه ګیلهمن سم ورباندې مړ یمه، ویده د غدار په تومت رنګ منظور. نور وخت نه نیسم، دا یو نظم دی وایي، موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو، موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو، په پښتونخوا وطن کې هره ورځ لاشونه وینو، کله د پلار کله د ورور مات اندامونه وینو، له هرې خوا د یتیمانو فریادونه راځي، د اخ پلار جانه هی ورور جانه اوازونه راځي، د هر یو کلي نه د مړو اعلانونه راځي، د لر او بر افغان وطن نه متمونه راځي. د لوبو وخت کې معذور مو شي بچیان د وطن، ورته به مو نه شخوي څوکیداران د وطن، زمونږ په غوښو یې ماړه کړل سپي لیوان د وطن، خو بیا مو هم په
یوه خوله نه شول مشران د وطن زمونږ خو پېغلې د بابا په کورو کونډې شي په یو بل کلي کې خیرات غواړي بربنډې شي له حیا ډکې پښتنې پېغلې سرتورې شي په یو بل کلي په خیرات غوښتو مجبورې شي خلکو اکثر خویندې مو ورارې میندې پورې شي د سر سړي مو شول حلال د جاسوسانو په نوم مشران مو مړه شول د غدارو کافرانو په نوم ځوانان مو ورک شول د غازیانو طالبانو په نوم څوک ترهګر څوک یې کړل مړه د بدماشانو په نوم ځینې ځوانان مې په پنجو کې په زندان بندي دي د پښتونخوا مې په زرګونو انسانان بندي دي څوک یې ژوندي په امریکا په برطانیا خرڅ کړل تپوس یې وکړئ جرنیلانو برملا خرڅ کړل کلي کورونه بازارونه راته ړنګ کړل پنجاب ټول مارکېټونه بلډینګونه راته ړنګ کړل پنجاب ګرده ښوونځي لیسې او مکتبونه راته ړنګ کړل پنجاب ټول تاریخي خوندي ځایونه راته ړنګ کړل پنجاب ګرده نړۍ کې یې په نوم د ترهګر بدنام کړو استاد شاګرد ملا امي هم یې کم ستر بدنام کړو زمونږ په وینو یې خپل ځان ته بلډینګونه جوړ کړل ځان ته یې کوس په ټول پنجاب کې محلونه جوړ کړل 83 کاله شي غلام یې له پښتون جوړ کړی د منډیې د خرڅ نیلام یې له پښتون جوړ کړی مونږ یې بس تش د ملک په نوم په لا اله غلط یو مونږ پښتانه یې په د شنه سپینه جنډا غلط یو څوک یې په پاک سرزمین څوک یې په ملا غلط یو دغه دوه مخې ریاست مونږ په بیا غلط یو خو نور خو بس دی پښتنو ځانونه وپېژنئ یا د غفلت په خوبودو ځانونه وپېژنئ ای مېړنو ای ننګیانو ځانونه وپېژنئ د تور پنجاب د دې دوه مخې پالیسۍ په خلاف راځئ چې یو شو د بنده د بندګۍ په خلاف د دې دشمن سټیټ د دشمن رویې په خلاف په موږ او تاسو باندې کلک سپین بغاوت فرض دی په دې محکوم وطن کې غږ د افغانیت فرض دی په لر او بر وطن کې کلک ملي وحدت فرض دی دا کار په موږ لکه 5 وخته عبادت فرض دی له دې غلام ابن غلام نه ازادي اخلو راځئ د سر و مال په بیه خپلواکي اخلو د غلامۍ له ژونده 100 زره بهتر دی مرګی د ازادۍ د ننګ په لار کې معتبره دی مرګی راځئ دې کار ته اول خپله ګیله من تیار یم سبا ته هم نه ایسارېږم دا دی نن تیار یم ځئ په لاسو کې د خپلواک وطن جنډې اخلو مونږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو مونږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو مننه له توجه ډېره مننه ګیله من اوس